خو کول پکار دی، خو د دین کې حفاظت بیا ډیر ضروری دی. قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، پیغمبر د دې امت ته دا خبر او خایا دی ته وایا چې تاسو زه په یو ډیره اهم خبره نه خبروم، هغه دا چې هغه خلق چې لګیا دی عمل خو کوي خو اخسرین اعمالا، دا عمل په اعتبار ډیر لوی تاوان والا خلق دی، ډیر لوی زیان یو دا سوق دی. الذين زل سعيهم في الحياه الدنيا، دنیا کې چې څه ګټلیو نیکی کړي وا هغه ارس برباد شو او هغه زایش، او بل طرف ته دا بیچاره وهم يحسبون انهم يحسنون سنا، خیال دار چې ما خو ډیره ګټه کړې او هغه ګټه د د پلار کې ضایع شوه ده. څنګه چې د دنیا د پیسو دولت غل ډاکو پلار ناستو، نو د نیکو اعمالو غل او ډاکو په د پیښ شوه او د د اعمالې برباد کړي دي، نو اخرت ته تش لاس لاړ. یا دغه کارونه دغه عملونو څه شی دی چې دا د انسان نیکه بربادی عمل له صفر کې ضرب ورکي؟ نو هغه د قران او سنت پرو سره یو سو خبرې چې دا یو مسلمان ته معلومی او د دین ازان اوسد اسنه چې هغه دومره مهنت ذکرونه عبادتونه روجی منزونه او د سونه خیراتونه زکاتونه ار سو په صفر کې ضرب شي او انسان تش خالی لاس لاړ شي. پاغه اعمالو پاغه کارونو کې چې نیک اعمال بربادی، یو کار ریا او عدم اخلاص. ریاکاری دا سی شی دی چې دا سی وایرس دی چې عمل اوس وځي ختمی لینا لوی اعمال غټ نه غټ اعمال بربادی. ریا بدترین گنام دا او دا غ بدترین عمل دی چې نیکی ل صفر کې ضرب ورک. دیو جنا حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمای ان یسیر الریاء شرک، دا هغه حقیقی شرک نه دی چې انسان په مشرک شي، خدا هغه شرک په شان دی. څنګه چې مشرک د الله نه سوا د الله سره شریک د بل عبادت او بندگی کوي، دا الله په صفاتو کې کارونو کې عبادتونو کې الله سره بل صدار برخدار جوړی، د قصداریا کارم عمل چې کوي او په دې نیت کوي چې دا بل راتو ګوري وای چې را ډیر ښه سخی سړی دی، ډیر ښه مونږ گزار دی، ډیر لوی ذکرونه تاجودونه کوي، نو دا گویا کې د په دې عمل کې الله سره دا بل شریک، دا خدا الله د پاره پکار ته اوس د ریا د پاره کې بل د پاره کې دیو جن دې تشرک ویلې شوی. دویم شی چې هغه اعمال بربادی ضایع کوي هغه شرک دی. شرک بیا داسې ګناه او جرم دی، داسې بدترین وایرس دی، بلکې د انسان روحانی کینسر دی. څنګه چې انسان ته جسمانی کینسر ولګي او دغه کینسر انسان ال پریدي چې ختمی کی، نو شرک دا یو روحانی کینسر دی. دا کینسر چې چا تو لګي روحانی طور به دا سړی تباہ کوي او ختمی وي. دا د اعمالو ضایع کوونکې بدترین عمل او فعل شرک. دقه سې په عمل باندې چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د سنت دا ټاپو مهر نه لګېدلی، نو دغه عمل دا جالی دی، د الله تعالی قبلیږي. او کو یو سړی په بدعاتو کې مبتلا دی او بدعت کوي، نو دا بدعت د سړی تمام اعمال سوځي، د خیال الله دی حکم الګیا دی ګناه کې اخته دی. ډیر مثالونه داسې، لکه یو مثال د پوهې د پاره، دا بدعت د ګناه په شکل کې نه، دا د ثواب او د دین په شکل کې. په دې ارسو پوهیږي یو سړی بار غلا کوي، نو کوي خو یې را بدکار کو. یو سړی
چرس پوڈرز کی بس نشہ دا خوب یار بس دعا را تکو چې الله ام تخلاص کی سب په مصیبت تخته وای کنه وای یو سړی لګیا دے مثلا رشوت لري نو رشوت خور رشوت علی دے مرضی خو بیا ام زړه کې ملامت ای او چې چرته چا سره ازادی و مړه بس په مصیبت تخته و الله دې معاف کی یعنی گناہ تا گناہ وای غل غلا تا غلا وای زناکار زنا تا زنا وای شرابی شراب تا شراب وای ولیک دا زناکار زنا تا گنو نه وای شرابی شراب تا حرام نه وای نو کافر کی یو و تا حلال ویل دی نو کافر دی حلال ور تن وای حرام وای یو کئ نو گنانگار خو بدعتی سړی چې بدعت کئ ا د گناہ په شکل کې نی ادا نیکی او دا ثواب پا شکلی نو دے اغی تا ثواب وی ثواب و تویلی او دا دین پا شکل کی راش